رحمة الله روان سے پوښتنه کړې ده، وې دا روژې پسې د شوال میاشت په دې کې د شپږ روژې دي، د دې څه فضیلت دی او د نیولو یې کوم کیفیت دی؟ رحمة الله روان سے حدیث پاک کې راغلي دي چې عليه الصلاة والسلام فرمایي دي، وي څوک چې د رمضان پسې شپږ روژې تابع کړي ورپسې وروسته ونیسي، یعنې د شوال په میاشت کې چې دا اوس شروع ده، نو فکأنما صام الدهر داسې ثواب دی لکه ده چې ټول عمر روژه نیولي. د حدیث مقصد دا دی چې هر کال یو سړی د شوال په میاشت کې، یعنې دې میاشت کې شپږ روژې نیسي هر کال، نو دا به داسې شي لکه د انسان چې ټول عمر روژه نیولي. بیا اهل علم د دې وجه داسې وایي چې د رمضان دېرش ورځې روژه وي. الله سبحانه وتعالی مهربان ذات دی، هغه انسان ته او مسلمان ته په یوه نیکۍ لس چنده ثواب ورکوي. من جاء بالحسنه فله عشر امثالها، قرآن فیصله ده څوک چې یوه نیکي وکړي الله پاک لس چنده ثواب ورکوي. نو زموږ دېرش روژې د رمضان شولې، دېرش په لسو کې درې سوه، نو ګویا که درې سوه ثوابونه په دې میاشت رمضان کې راته حاصلېږي چې اعتبار ده شي. بیا نو چې دا شپږ روژې د رمضان سره ونیسي، نو دلته بیا شپږ یوه روژه په لس ده، نو شپږ په لسو کې شپېته، نو چې دا شپېته شي او درې سوه هغه شي، نو درې سوه شپېته، نو درې سوه شپېته ورځې کال همي. نو د دې وجه نه دا داسې شوله لکه تا چې ټول عمر روژه نیولي، چې هر کال په شوال کې څوک شپږ روژې نیسي، او صحیح حدیث هم دغسې دی. باقي کیفیت د نیولو، نو کیفیت د نیولو دا دی چې د اختر ورځې کله تېرې شي دوه درې، د دې نه اپل او تته که دا روژې مسلسلې نیسي، یعنې پرله پسې، نو هم صحیح ده، او که جدا جدا یې نیسي نو هم صحیح ده. مثلا د شوال په میاشت کې څلور جمعې راځي، دوه روژې په اوله جمعه کې ونیسي، دوه بله کې ونیسي، دوه بله کې، دوه بله کې، هم درست، یعنی خوښه ده چې متصلې نیسي او که منفصلې. خو په دغه میاشت کې چې دا شپږ روژې پوره شي، نو دغه ثواب دی چې کوم په دې حدیث کې ذکر دی، ما مخکې ذکر وکړ.